د مینا ټی وی چینل درنو غتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د سات خبري ټولګه ته خراغلاست په اثر کې تازه او خبر ده چې د ګربز وضعیت نورمال ده د افغانستان تو په هون کې رحمان الله ګربز چې د پاکستان پر وړاندې تمریناتي لوبه کې ټپي شوی وو ډاکټر یې وایي حالت یې د اندېښنې وړ نه دی او د معایناتو پایله یادی ده د افغانستان کرکټ بورډ پر فیسبوک پاڼه خپرې شوې اعلامیه کې راغلي رحمان الله ګربز په د دوه ورځو لپاره تر بشپړې پاملرنې لاندې وي چې د لومړنۍ سیالۍ لپاره چمتو شي تاجکستان وایي طالبانو 3000 ترهګرو ته پاسپورټونه ورکړي د تاجکستان ولسمشر په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د پراخېدو په اړه لاندېښنې وروسته د افغانستان په شاوخوا کې د یو امنیتي کمربند د جوړولو وړاندیز وکړ په ورته وخت کې د تاجکستان د کورنیو چارو وزیر رمضان رحیمزاده ویلي چې طالبانو تر اوسه د ترهګرو ډلو څه باندې 3000 غړو ته افغان پاسپورټونه ورکړي دي رمضان رحیمزاده له ترهګرۍ سره د مبارزې په موخه د سیمه ییزو او نړیوالو همکاریو په کنفرانس کې چې د تاجکستان په پلازمینه دوشنبه کې جوړ شوی و اندېښنه وښوده چې د ترهګرو ډلو غړي په اسانۍ سره افغان پاسپورټونه ترلاسه کړي او زیاته یې کړه چې دغه وضعیت یو ځل بیا د طالبانو د رژیم خطر زیاتوي د تاجکستان لوی څارنوال رحمان یوسف احمدزاده هم په دې غونډه کې په افغانستان کې د مخدره موادو د تولید او قاچاق د زیاتوالي خبر ورکړی دی د هغه په وینا له افغانستان څخه د نشه یي توکو قاچاق نږدې دوه برابره شوی دی تاجکستان څارنوال دا هم زیاته کړي چې ترهګرې ډلې د مخدره موادو د قاچاق له لارې مالي سرچینې ترلاسه کوي یا د مخدره موادو قاچاق د ترهګرو مالي ملاتړ دی د طالبانو پوهنې وزیر اسلامي نظام د ګډ تعلیمي سیستم اجازه نه راکوي د طالبانو د پوهنې وزیر وایي افغانستان اسلامي نظام اجازه نه ورکوي چې ګډ تعلیمي سیستم ولري مولوي حبیب الله هغه د څرګندونې په بامیانو کې کړي چې نوموړی یې د پوهنې بهیر د څارنې لپاره ورغلی دی نوموړی وایي موږ خپل یو ترتیب جوړوو په وزارت کې پر دغه ترتیب سره لګیا یو داسې نه کیږي لکه د تیرو نظامونو په څیر چې ګډ وډ وي اسلامي نظام یې اجازه نه ورکوي چې نو یو ترتیب به جوړوو روښانه نه ده چې له ترتیب نه د طالبانو د دغه نوي وزیر موخه څه ده خو له خبرو یې ظاهرا داسې ښکاري چې دا ښایي د نجونو د تړلو ښوونځیو د پرانیستلو لپاره پر ځینو پروګرامونو بوخت وي طالب چارواکي پرله پسې وایي چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي پرانیستو لپاره کار کوي خو دا نه وایي چې کله به یې پرانیزي په افغانستان کې له تیرو څو کلونو راهیسې له شپږم ټولګي پورته د نجونو او هلکانو ښوونځي جدا دي او په ډېریو سیمو کې بیل ښوونکي لري د پوهنې ځینې فعالان په دې باور دي چې هغه یې دا چې طالبان وایي د نجونو تعلیمي سیستم ګډ دی سمانه ده د پاکستان دفاع وزیر وایي عمران خان د پوځ له مشر سره کتلي د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف وایي د دغه هیواد مخکینی لومړي وزیر د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان پوځ له مشر جنرال قمر جاوید باجوه سره کتلي دي هغه زیاته کړي چې پر عمران خان سربیره د هغه د ګوند د دویمې کچې مشرانو هم په جلا ډول له اسټبلیشمنټ سره لیدنې ترسره کړي ښاغلي آصف دا معلومات له ډان نیوز خصوصي ټلویزیون سره مرکه کې شریک کړي خو دا وضاحت یې نه دی کړی چې په دغو لیدنو کې پر کوم موضوعاتو بحث او خبرې شوي هغه ویلي چې د پاکستان حکومت ته تر دغو لیدنو وړاندې خبر ورکړل شوی و عمران خان چې د روان کال د اپریل وروستیو کې د قومي اسمبلی لخوا د لومړي وزیر په توګه بې واکه شو د پاکستان اوسنی ائتلافي حکومت د امریکا په همکارۍ د ده خلاف د دسیسو په جوړولو تورنوي د پوځ له مشر سره د عمران خان دا لیدنه له دې کبله هم مهمه ده چې نوموړی نږدې وخت کې د اوسني حکومت خلاف پراخو لاریونونو ته د چمتووالي اعلان کړی دی ټویټر د طالبانو زرګونه اکاونټونه تړلي تیره ورځ د شهید جنرال رازق د شهادت کلیزې په مناسبت د خپل ځانمرګو په ملاتړ د فدایانو په نوم هشتګ کارولو چې د خلکو سخت غبرګونونو سره مخ شوه او له ټویټر شبکې څخه یې وغوښتل چې د یاد هشتګ کاروونکو اکاونټونه وتړي ټویټر هم پرته له ځنډ څخه د تیرې شپې راهیسې د طالبانو زرګونه اکاونټونه تړلي چې طالبانو یادکار د بیان ازادۍ خلاف عمل ګڼي د پخوانیو سرتیرو د وژلو دوام په تیرو دوو میاشتو کې شل امنیتي سرتیري وژل شوي دي د طالبانو په لاس د افغانستان له سقوط راهیسې په سلګونو پخوانیو سرتیري د دغې ډلې لخوا نیول شوي شکنجه شوي او وژل شوي دي واک ته د دې ډلې د رسېدو په لومړیو ورځو کې د طالبانو مشر د عمومي بخښنې حکم اعلان کړ خو له څه باندې یو کال راهیسې د طالب جنګیالیو لخوا د پخوانیو پوځیانو د وژلو لړۍ دوام لري تر دې مخکې د نیویارک ټایمز خبري اژانس په یو څیړنیز راپور کې موندلی وه چې په
لپاره افغانستان د طالبانو د واکمنۍ په لومړی او شپږو میاشتو کې شاوخوا 1500 پخوانی امنیتي ځواکونه نیول شوي، شکنجه شوي او وژل شوي دي. ملګرو ملتونو هم راپور ورکړی چې د تیر کال د زمري میاشتې له 24مه واخله او بیا د 14مه کال د مرغومي میاشتې تر 9مې نیټې پورې د پخوانی حکومت تر سلو ډېر امنیتي سرتیري د طالبانو لخوا وژل شوي دي. د هشت سوبرس پانی د موندونو لمخې په وروستیو دوو میاشتو کې په هیواد کې تر 13 ډیر پخوانی امنیتي ځواکونه د طالبانو لخوا په ډزو وژل شوي دي. د هشت سوبرس پانی د پیښو د ثبت لمخې د روان کال د زمري میاشتې له 24مې څخه د تلې میاشتې تر 24مې نیټې پورې لږ تر لږه 13 پخوانی امنیتي ځواکونه د طالبانو لخوا وژل شوي دي. طالبانو په افغانستان کې د خپلې بریا د لومړۍ کلیزې له لمانځلو وروسته په ننګرهار ولایت کې د پخواني حکومت د سیمه ییزو پولیسو یو قمندان شکر الله هم وواژه. د ملګرو ملتونو امنیت شورا سبا د افغانستان ښځو د حقونو په اړه غونډه کوي. ټاکل شوی سبا پنجشنبه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې د افغانستان د ښځو او نجونو د حقونو پر مسلې بحث وشي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان سرپرست استازي نصیر احمد فایق ویلي چې د غونډې برخوال به د ښځو او نجونو وضعیت وارزوي او د حل پر لارو چارو به یې بحث وکړي. د اسلامي امارت د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره د نړیوالې ټولنې یوه اساسي غوښتنه د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو د حقونو رعایتول دي. د بشري حقونو سار سازمان کې د ښځو د برخې مشر حیدربار ویلي چې دا مناظره په افغانستان کې د ښځو او نجونو بې وزله وضعیت ته د نړیوالو د پام اړولو لپاره یو ښه فرصت دی. او په وروستي خبر کې هم راځي چې د ملګرو ملتونو سازمان د بشري حقونو ځانګړي راپور کوونکي پنجشیر ته تللې ده. سیمه ییزې سرچینې د پنجشیر ته د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان د بشري حقونو شورا د ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینډ له سفر څخه خبر ورکوي. باوري سرچینې له هشت سوب رسپانې سره په خبرو کې وایي چې ریچارډ بینډ نن چهارشنبه سهار د تلې پر 28 پنجشیر ته سفر کړی دی. پنجشیر ته د ښاغلي بینډ د سفر موخه په دغه ولایت کې د بشري حقونو د وضعیت څېړل بلل شوی دي. په ملګرو ملتونو سازمان کې هم سرچینو پنجشیر ته د ریچارډ بینډ سفر تایید کړی دی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان د بشري حقونو ځانګړي راپور ورکوونکي په داسې حال کې پنجشیر ته سفر کړی دی چې نن سهار د ماشومانو او ښځو په ګډون سره د پریان ولسوالۍ لسګونو اوسیدونکو د طالبانو لخوا د ملکیانو د ځورولو په تړاو پر اعتراض لاس پورې کړی دی. خو طالبانو په هوایي ډزو سره د اعتراض کوونکو مخه نیولې ده. د دې ساعت خبرې ټولګه مو تر همدې ځایه وه. تر بیا خوشحاله ژوند ولرئ. د خدای په امان.